په بلخ کې د 209 الفتح قلی اردو قومندانۍ د اضطراري کمیټې لخوا د کډوالو په کمپ کې د 100 راستنیدونکو کډوالو کورنۍ سره د یو اندازه خوراکي توکو مرسته وکړه. نن ورځ 100 فامیله چې هغه بېوزله کمزوري افغان مهاجرین دي چې په کور کې د کاروبار یا د نورو داسې هغه دپاره آمادګي نه لري، نو هغوی دپاره مو 6 کلمه خوراکي مواد تیار کړي چې په هغې کې اوړه دي، وریژې دي، غوړي دي، چای ده، لوبیا دي، ټول هغه ضروريات چې په کور کې په کار کیږي. نو ان شاء الله العزیز یوه متوسطه کورنۍ په دې باندې یوه میاشت ګزاره کولی شي. همدارنګه د مرستو څخه برخمن شوي کورنۍ یا د مرستې یو نیک او اسلامي ګام یادوي او د 209 الفتح قلی اردو قومندانۍ د همیشني ملاتړ او همکارۍ څخه مننه کوي. این کمک ها را همی قلی اردو همیا کمک کرده، ما خوش هستیم، باز هم ما را کمک بکنه در مهاجرا دیگه ما خیلی خوشحال هستیم. موږ ډیره مننه کوو د قلی اردو د امنیت نه چې موږ د پاکستان نه راغلو او دوی موږ سره امداد وکړو. دا ډیره مننه. 50 کیلو آرد است، روغن داده است، برنج است، چای است، لوبیا است، شکر است داده است. شکر میکنم قلی اردو دیگه ما مردم کمک کنه. د یادونې وړ ده د 209 الفتح قلی اردو قومندانۍ په مزار شریف ښار کې د کډوالو په کمپ کې د کډوالو لپاره یو روغتیايي مرکز او داسې نورې اړینې اسانتیاوې برابرې کړې دي.